ان تبدو الصدقات یہ سلور و مسئلہ اے وسوسی کے فرق معلوم کا وسوسو الہام فرق بپس معلومی گی پا قرآن نججر کے دکم سی الوعدہ کری نو پیش کا اس کے دا وعدہ نفلی صدقات اسرے نو بہتر خو اخفادہ کہ اظہار دکم خیر دے سنان شوہ رب تو لگے دکھے نا ان تبدو الصدقات طریقہ دا صدقی نفلی ہے کہ تاسو پخ کارور کوئی خیراتونا فنیم ما ینو دیر خدیدہ و ان تفوها او کے پٹوائی دا و تؤتوها الفقراء ور کوئی مصرف تا فو خیر لکم دیکھ تاسو دے پار بہتری دا زکا چی بچاو در یان دے و یکفرنکم اولید بکی اللہ پاک تاسونا من سیاتکم ستاس گناونا و ید ٹک شو کانا ماف بکی واللہ بما تعملون خبیر لیس علیک ہداہم بیزم مسئلہ مسئلہ الخامس ترتیب سر مسئلہ یادو اے وسوسو کی فرق معلوم کا فرق بپ قرآن راضی ذکر سوینو پیش کا نفلی صدقی ور کا ٹھیک دا اخفاء اظہار جائز دے اخفاء بہتر دا بیزم مسئلہ تو حکمت ازدہ کا خلق و تبیان دے حکمت کا اس مسئلہ بیزم حکمت ازدہ کا خلق و تا بیان دے حکمت کوا استازمہ بیان دے ہدایت کار دے رحمان دے استازمہ بیان دے ہدایت کار دا لئیسا علیکہ ہداؤں نشت پتا بن سمول دے دی خلقو اس مانا سانا شو ولیکن اللہ یادی من یشا لیکن اللہ روا اللہ روانی پسا ملا ری باندی هر اغا چالو چه ده لاخو خشی و سسان خبر اعتراض ختم شکا نا چه نبی علیہ السلام انما انتا ولی کل قوم حاد هر قوم دی پار حادش دی و پیغمبر علیہ السلام خوم حادی و لیس علیک حدام سمان شوا چه تابنی حدانش تره هدایت خودی کنا دلتا نفی دا کم هدایت تا آغا ایسال الالمطلوب نو عیسیٰ علیہ المطلوب ستوئی منزل تا رسول منزل ستوئی سمول لیس علیک ہدام نشت ستاپ زمی سمول دا خلقو ہاں وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيم تو خوب خلقو لحسن ملارتا بلی و سمول کار دو چاہ دے اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ اللَّهُ تَوْفِيقُ دَهِدَايَةٍ وَكَيْ يَا اللَّهُ روانی پس ملار اغا چالر چی دا غیرہ دوشی او خوخی کی وما تنفقو من خیرن اغا مال چی تازو خرچ کوای دا مال نا وما دا خیر بیان دا مال ہے ہر اغا شئی چی تازو خرچ کوای من خیرن دا مال نا فلی انفسکم فیدہ رسیس تازو زانتا وما تنفقونا مانا یاد اکا خان وما تنفقونا نفیدا خوپ مانا دا نہیدا مانا بدا کہ وما تنفقونا او مخر کوئے تاسو مالونا الا ابتغاء وجه اللہ مگر دیل پاچے تاسو پاگے تالاش کے در لارزا منگی وما تنفقو من خیر اگا مال چے تاسو خرد کوئے یوفا الیکم پورا بدر کشتا تدغی وز وانتم لا تظلمون استاسو با کمیونا کرشی سبحان اللہ اسرال شوا للفقراء شبگم مسئلہ اے بات چل پڑی حضرت سوی بات چل پڑی مانگا پورتو نا پوئی دو خوا خواستی دا بات چل پڑی اس پوئی گو چل پڑی ستوئی قومن گوئی چی بھئی بات چل پڑی وسوسی او الہام کی فرق ازدکا پس با ازدکا پا قرآن سرا کہ ازدکا کی دا خیر ارادہ دکڑی نو اکا اس دا ارادہ پا پٹا پورا کہ اوکے پا سرگندہ کار ساد بیانول سمول ساکار نہ دیں بات چل پڑی وارے کے خدا ورکوما مال ورکوما لا مال ورکوما جیب نے راوخ کلی دی اللہ پاک للفقراء بیزے ورنہ کی فقراء تور کا بیان دو مصرف ہو شو بیان دو مصرف چھ مال خرج کئے نو مصرف پی جنی بی مصرف وقت پلی پیسی نو ور دے گوارے للفقراء ورکدا مال فقیرانو تا کم الذين اغ فقران احسروا في سبيل الله اسار کرشید اللہ پلا رکی احسروا دیکھا
احصروا حصار کرشی دی اللہ پلا رکی غرائب القرآن لکی لأن سبيل الله مختص بالجهاد في عرف القرآن الغرائب القرآن لأن سبيل الله مختص للجهاد في عرف القرآن نفقراء الذين أسروا في سبيل الله بنكر شيد الله بلارك جهاد كي أسروا في سبيل الله بنكر شيد خذ بلارك قرآن تناسي ورن خمال قتلشي خم مزدوری کولشی خم محنت کولشی خاقل مندی خلق کوئی ملیان ساده دی ملا ساده دی ملا پشان لکو اپا دنیا کی سوک نشتا ما ادائی لولو لدل تک یو وکیل زمانگا اس انگلین دتل وکیل ناستا نو ادائی ملولو ما توی دا سنگا چل دا خطول وکالتا سخب روپ دی نما دا تاسو ته موږ داسې اخکار و از کنا او وکالت خو ټول په دې کتاب دی تاسو دې کتاب درې بابونه وکیلان جوړېږي ځان ها نو دا مولا علما دي خمال کټل شي خو بزنس کول شي خو ټکر دیو خو ټکر یار څه کول شي لکه نشي کوله دنیا کار ولی افسرو فی سبیل الله بندي بندي او بند شي نه دي احسرون دے احسرو دے احسرون دے چیزان پکی بند کردے احسرو اغینی ولو دل تکینو لدی وزی کن احسرو بند کردے شوید فی سب وہی کہ گنا پتی شارو پانے فی سبیل اللہ پلار دللہ کے لا یستیون ازر بند فلار دے طاقت تا نشتے دا سفر پزمکا دے طاقت نمراد حبس وقت پوج سر دے طاقت مراد حبس وقت دے نکی گوڑ شلان دی دانا چی گوڑان شلان دی چی طاقتی نشتی ضربند سفر گوڑان دی شلان دی کہنا اپرات دی نانا خد جس خد طاقت ور دی خد طاقت نلری دا سفر پزمکا ولیک سفر کئی مقصود فوت کی گی او کپ مقصود آرم دینو دنیا ورسخ نرازی نچی دوی دوارو پانی موازنو کا دنیا فانی دن باقی نرانو باقی واغست سی پوشی کنی او سرو فی سبی اللہ لا ستیو نظر بن فی الارضی ٹھیک شا اس تفاصیل رتا خیمہ یحسبهم الجاہلو گمان کی الجاہل بے خبر دا حال دو دوینا دارنوی چی جاہلان اے جاہل آنی دین مراد ندے جاہل آنی شرع مراد ندے یحسبهم الجاهل عن حالهم گمان کئی پدی باندی الجاهل اگر بے خبر دا حال دو دوینا اغنیا چی دوی مالداران دی هم اغنیا چی دوی مالداران دی دا گمان ولی کئی من التعفوف آیا آیا قرآن وی جاهل پی گمان کئی چی دوی مالدار دی ولی من التعفوف لوجد زان بچکولو دا سوالنا دوی ځان بچکولو د سوال تعفف اے عفتنا ځان بچکی د سوال نه تعرفهم پیجن بت د دوی فقر پیجن کنه پیجن بت د دوی دا فقر پیجن بت د دوی دا مستحقواله بسیماهم پن خود تندو د دوی سرا کپڑے خو صفاد تو پم صفاد کنه خو پس چه تو گور سو غم جن ولی اخکاری حضرت بوی غم جن دی او نکتہ تو اچھا تھا لیکن قلم نہیں ہے کہاں سے لاؤں کہاں سے لاؤں قلم یار کاپی کی ضرورت ہے ابھی پیسے کاپی کے لیے بھی نہیں ہے بس ناس خود کو پریشان تھے نو تعرفم بسیماهم لا یسألون الناس الحافا نقی دوی د خلق نہ سوال الحافا پواز خلا الحاف دے دوی گا نا نقی دوی د خلق نہ سوال پواز خلا یا شیخ القرآن دیر جیوی انسان تم مراقبہ ہو کن تب دے آیت پڑے گی ایسا نہ پڑے گی ما کو مراقبی ہم کڑی دی شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ یورا زیوی ویما دری کالا یادین سوا سورت رات معرہ قرآن کی میں قتل ہے
نزل چه مطالعه کم نزل پا معرع قرآن کی مطالعه کم اول معرع قرآن کی مطالعه کم ابدی کی مطالعه کری رفیده دا لا يسأل الناس الحافا نتی سوال پا وازولو دخلی نتا تسنگ پتو لگی دا چی دید مستعد تعرفم بسی ما هم نخد سیما اغا نخد تندی دې استحقاق افکار کوي دې په خلی چاته نه وي مثلا خلاص شو دا شی القرآن ترجمه ده هاتش دا تفسیر کې دوه نشته ګوره ها شیخ مرحوم بوي لا سن ناسل ها فا چمټ کر ای بدا مانو نه مانتي لوګو سے چمټ کر چمټ کبیر ان خط اور خص اور خلی خدا کے لیے خدا کے لیے په خدای به شه پتا بش لسن پیدا اکا که پینزو خوراکا شتی مڑا خدای رو پا دو خوراکا الگ یو روپے خوراکا اکا که سو خوراکا دیتا الحاف وی خوا چمٹ کر دوی سال نکی چمٹ کر از شیخ دیکھ شو بیاغی ویل چه نفس سوال خو جائز دیکھا نا چمٹ کر دوی سوال نکو خدا بلا ترجمی دلائل دیر زیاد تی زدوان در تکو نغواری سوال نکی سوال چمٹ کر وازولو دخلی درسی ٹھیک شو اما نفس سوال چادت د جوڑ نی اور اظہار د خپل حالو کی اس ممنون نہ دیں تا مخیون جن پارکیں ماشاءاللہ آت 177 واتر مال اللہ خبیز و القربان لیتام المساکن و ابن السبیل و السائلین سائل پکشتے سورة توبة آیت نمبر 92 وَلَا لَلَّذِينَ زَامَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتُ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ مطالبه کرے پوشی گنا حضرت پر چچے مٹ کر نو مانس شو چه مٹ کر نہیں او نفس اظہار دا حال کئی اکی او سڑے ہوئی مالدار سڑے او دے اس ناستے دے ہوئی بس یہ تفسیر میں پکار دے خوب ضرور روپے کی یہ اللہ دے رس بندو بس جوڑ کی نبل ورزی خواہ مازا غاسم زکات پر سیدہ واغ لیا رضان و تفسیر را دا سوال دے ایک کہا کہ خدای دے تاری ضرور روپے خورا کہ جو تفسیر کی واغ لما نداسی نکی زبوشی نفس اظہار حال کئی سوال ارحاف نکی دیو توجیش دیم توجیح چه کم دا قرطبینا او دنور تفاصیل مناسب دا غدادا لا يسألون الناس الحافا الحافا سرا چه سنگا نفی دا قید دا چه الحاف دے نفی دا مقید دا چه يسألون دے لا يسألون الناس الحافا سوال نکی دوی سوال نکی دوی پا وازولو دخلی سمانا خلا نوازی نو سوال نکی زکا چه سوال کیگی پا وازولو دخلی مخصوص لی نفی القید والمقید جمیعا قید و مقید دا منفری او دیر مفصل دارا غور کردن زکا چه تو داسی چه تو خلا دی بندکی نو سوا غواری وای بگا یو روپے روپے ٹھیک شو کہنا اچھا خلا کے بندہ سوال نشتے نہ گواڑی دا خلقنا پرانستو دخلی نہ خلا پرانزی نہ سوال نہ کئی لکا سوال کو بغیر دا پرانستو دخلی نہ کیگی نہ ٹھیک شو دا قرطبی ذکر کئی غرائب القرآن ذکر کئی اور فتح الرحمان والا ذکر کری دی او تائیدات سورۃ بقرہ وګوره وای دا سورۃ بقرہ ده آیت نمبر 71 وګوره قال انه یقولنا بقرۃ لا ذلول تصير الارض لا ذلول تصير الارض سمانا ندا غروتی چ شلول شی پزمکا شلول زمکا سمانا غاڑا وطی ندا چی شلولی وی زمکا نو دین خدا مانا ندا چی زمکا شلی خو غاڑی ندا وطلی دا مانا سو کئی
غاره وتلي ندا خزمكش لي نانا نفي القيد والمقيد جميعا لا زلول ولا تسير الارض نئے غاره وتلي دا نئے يوه کره دا يوه پشوه ندا نوچ غاره وتلي لا سن الناس الحافا الحاف كي نچ سوال پیوشي لا زلول يا سورة راضو بورا الله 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 آية نمبر دو الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الله چتکر دي اسماننا بغير دستننا چتیویني بعض اگر چه بعض مانا استنشتے خو اخکارینا سمانا بغير دستننا چتیویني سمانا بغير دستننا چتیویني چتا تا اخکاری نا نزکت اخکار چستنی نفی درو یسرا نفی دا وجود دا مدوم دے ستنشتے نا چتی اگوری کیوے نتابہ کتلیوی نلائسلون الناس الحافا لئنہم متعفف اللہ مدع قرطبی لکھا لئنہم متعففون لکہ دوی زان بچ کے ان کی دی دا گور علماء کرام دا تفسیر قیم جلد اول دے صفحہ 171 بان لکھی چدا علماء للذین للفقراء دیش پک صفما الفقر ثانیہ حبسهم انتم فی سبیل اللہ ایتن پر نصرت کے دی الثالث لائست عزهم عن الاسفار للتکسب والضرب فی الارض ٹھیک شو او صلورم شدق فهم وو حسن صبرهم و اظهارهم الغناء یا دین معلوم شد سوالی نکو گونا شدت تعفف تے نہایت صبران دی خلق تا اظهار دا مالداری کی او تعرض دا سوال نکی اور اقبل حاجت پٹ کرے دی بلدات الخان انم یورفون بسیماهم و یل علامت الدالت على حالتهم السادس ترکهم مسألة الناس فلا يسألونهم الحافا بالکل دیدا باس کر دے ٹھیک شو اور سمرقندی لکھ لیدی غرائب القرآن لکھ لی ابن کثیر لکھ لیدی اور شیخ مرحوم بومبے یا سبم الجاہل اغنیا جاہل نا پویا دا حال نا گمان کے مالدار دی الحمدللہ کپڑے صفا صفا اچھے نو کپڑے صفا چول سنت طریقہ دا لامبی لمبل سنت طریقہ دا تا حدیث یاد دے درتا اگر جزو حدیث ہوئے حدیث مبارک کسنگ رازی نبی علیہ السلام چیو دا جمعی مجھ لراغے او خوالی مخصوص شد خلقونا نبی علیہ السلام من عطل جمعہ تا فالیغتا سل چسو غسل جمعی لازی خامخ غسل کر غسل واجب دے ایواز سوا چزان بخیرن نپاتے گئے لکه کی خیرین استاد جسم بدن خلا یا بوئی بوئی او ساق گاونڈی مرگیری توسط یا غیر احتزان به صفا ساتی نو تالیف زان صفا ساتی حضرت بوئی اب یا بے گپ لگاؤ بے بوئی بے کپڑا مدرسے کا ہوتا ہے پنجاب کی مدرسوں کی کپڑی ورکو لیا گئی وہ زمانے کو اس پتہ نہیں چھنے بے کپڑا بھی مدرسے کا ہوتا ہے صابن مدرسے کا ہوتا ہے پانی وافر ملتا ہے اور اس طریقے کسی سے مانگ کر لے آتے ہیں بجلی مسجد اور مدرسے کی ہوتی ہے سمجھ گئے کہنا ہے او مزین کپڑے پہن لیتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ چودھری صاحب جا رہا ہے اور اگر اس سے پوچھو بھائی مولوی صاحب ایک 5 روپے چاہیے تو کنگال بینک آف پاکستان ہوتا ہے چوتھے چیو 5 روپے کر دی بیا کنگال کنگال ہوتی ہے نا خالی نہیں واقعی خبر ہے خیر نہ سما طالبان مالدار دی الحمدللہ یا سمن جائے بغنیا لا يسأل الناس الحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين هم مثلا اي وكذا هم مثلا كي ترغيب ده انفاق ده فحالات عامو كي فوقات عامو كي هر وقت هر حال خوب پتا پتا ذكت كي ده گتا
الذين ينفقون اموالهم اخر جمال خرج کی بالليل پشپا و النهار درزی سرا پپٹا و علانیت او اخکارا ليل و نهار مقدم کا عمومی اوقات اشارہ دا سرا و علانیت ذکر مؤخر کا عمومی حالات اشارہ دا هر وقت هر حالت دیکھو بیا ليل پ نهار مقدم کر دے صرف علانیہ اشارہ دا چی اخفاف الصدقہ اولاد دا اظہار نا ریوانو تیان دي شکانا فلم اجر من در ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله الله یو حدیث در تیمر علمانی ذکر کر دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل ای چندر آوڑے یرا خو بس حکم پر دنیا کی سوک شیل قرآن مرحوم یو رضی کرشتان یو تاز بطل اللہ شرح الک رسول الله صلی الله علیه وسلم چنده کرے وا ضرورت د چنده ابو بکر په جماعت کې چنده نه کړي عمر سیو نه کړي عثمان علی نه کړي رضی الله عنه مجمعي او کې کړي وا نو وقت خاص لا عموم لها قانون کونو ار یو جماعت کې یو سړی بیان کړ وجاهد په چنده په خپل پیغمبر علی السلام مکولا اور من جاهد غازین په ځای لیکي من جاهد غازین فقط غزا وی فقط جاهد حدیث غلط اسړیا چې حدیث مغالط وای او په پیغمبر سره او پاسه وایرونو ایرونو په جهاد په اړه چنده غواړم مدرسې په اړه غواړم پکې خامخدا نور لانجی او کینین بیا یو حدیث هغه چا رخیص دګه من جهاد غازین فقط غزا کوټیک دی من جهاد غازین فقط غزا چې غازی سره چا جهاد کوم غازی دی سړی زام منو اسړی عجیب کار پیغمبر علی السلام چندی نه لیکلی ښا اغه وقت خاص الله عموما لها خو یوزل چنده غزوې تبوک لا پکاره نبی صاحب چنده راوړی و عثمان راغ رضی الله تعالی عثمان غنی راغ بشپک سو او خان سره د مونږ ته غون دی سره د کتو متونه بشپک سو او خان دی او سره د اسباب نه زداسه شوی سره د سامان بشپک سو ماشاءالله لگ وقت تیر شو وشپک سو نور رالو جی دو لسو خان دی حدیث کی رضی فرفا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدیه وقال اللہم انی رضیت من عثمان فرض عنہ ما ذر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم اللہ زخد زوان رازی شو متن تی رازی شو عثمان لدا نیکی دمر غٹا نیکی دا که دینا پا جون که بلا نیکیو نشی نو دیلا هیس نقصان نمیلاوی که پا درجه کمی دو که سی حدیث دی چه او سڑه بارہ سو اوخان و یو غزوی که خدای پا نامو ورکی اگر چه تا خیانت کولش لی بیت المال نه یا خیانت بو کی تاریخ زامنو تاریخ کی لکل نی تاریخ اس تاریخ اس حیثیت تا تاریخ نشده تاریخ خو تاریخ دی تو را تیار دا رنا قرآن کے دا رنا کو محبت حدیث کے دا صحابہ گورے دا قرآن و حدیث پر رنا کی گورے ہاں تاریخ اٹھتا گٹتا ہوا تاریخ سے اس تاریخ او کہ تاریخ گورے البدائے والنہائے گورا معتبر تاریخ تھی ٹھیک دا کہنا تاریخ بغداد و گورا معتبر تاریخ تھی صحابہ و گورا چلتا نا تبریدی شیرا اچت کرے دوئے تبریدی کل تبریدی تبریدی تا خیال ہوتا ما ذر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم سبحان الله بس اب بلکہ بعض مفصلین کی جدات نازل پر حق بیانے کے حب صحابہ من الایمان سبحان الله كل ایمان يترشح بما فيه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الحمد لله الذين ياكلون باب نمبر دریم خا او دادے تر 383 پورے 383 ویعنی آخر پر واللہ بما تعملون علیم پوری دیجا کسر دا درین باب دے فدی باب کی زجر دے اصحابی رباتا او حکم دے پر اصلاح دا معاملات بس دا یورو کو آغ 281 وم لا یظلمون پوری زجر پر ربا دے ربا مکوئے ربا حرام تا بس بیا یا ایو لجن آمنی زیادت دائن تم بدینن
بديك اس امر باصلاح المعاملات بس لا سلرم باب يدل الله ما في السماوات وترى خيرا خلاصة ورنشوت خلاصة ورنشوت تكشوا تمام خبيا دلكم خلاصة ونچوڑ دا دا چه ربا دا حرام دے تکشوا او پا محرماتو کی نہایت سخت ترین حرام لکا چه ربا سرا هم حقوق الائیو حق تلفی کی گی هم حقوق العباد بان الظلم کی گی دیر پاس صاحب ربا چه دے بدترین حشر قرآن ذکر کئی الذین یاکلون ربا آخلا چه خریسود بعض علماء وی چې قرآن کې راغلی چې سود خوړل ناروا دي موږ خو سود خورو نه معامله د سود کو معامله د سود کو هم خو زه روپۍ ورکا انو بس یو لسو بدل درکمه دا خو د سود معامله ده موږ سود کو نه نو ما چې تفسیر کته نو معالم التنزیل وی الذین یاکلون الربا ای یعاملون به هغه سوچ معامله د سود کوي چاہے خوری چاہے تجارت کوي دوانا حرام دی خو قرآن یا اکلونا ذکر کا ذکر چه معاملہ دا سود سد پارا دا خو اکل دا پارا دا یا سرے چه سودی تجارت کی سودی لین دین کئی نو سد پارا کئی خو خوراک دا پارا کئی نو خوڑل دا سود حرام دی نو دارنگی سود کولم حرام دی معاملہ دا سود حرام دا سود خور شہادت حرام دی دا سود خور معاملہ لکل حرام دی تیشو کنا مولانا سے سود خور سر اعانت حرام دی مسئلہ حل دا لا يقومون على مد دوی قیامت پر لا يقومون نبا پاسی دوی الا كما يقوم الذي مگر لا يقومون قياما قيام مقدر نبا پاسی دوی قياما قدري دوسرا الا كما يقوم الذي اي يقوم كما يقوم الذي نبا پاسی دوی دا قبرنا الا كما يقوم الذي يا الا كقيام الذي مگر پشان دو درې دو پاسې دو دا کس يتخبط الشيطان تکټ ورکړي وي دل شیطان من المسجد لیوان توبنا چې چا باندې مرګي مرز راغی چې قبر نه پاسي نو خلې کې به زګي چې پاس غرب ارتا بس دا غرب ارتا نو دغه سي انجام به اخرت پوری الله دې موږ ساتي او دې ذکر المانی یو واقع لیکل دا اتبا فرمایي اتبا لیکي چې دا جنون چې کم ده کنه د جنون ماده دا سجده غلبه سودا دا غلبه سری باندې سودا غالب شي نو بیا په دې باندې جنون اثر کوي نو غلبه سودا چې دا دا سبب د جنون دی اور قران کریم فرمایي چې لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطو الشیطان من المس قران نه معلومیږي چې سبب د جنون مس د شیطان دی ٹھیک شو د اتباع باس دی ایو غلبه سودا دا او قران چې مس د شیطان دی او چا پسی لاش معتدله را لغوی دا مسی شیطان روشته نه شیطان دو قادر نه په انسان نه چې مسی کی هغه خدا خپل د ګوټ کې نه تر خوب تکي بالا خلا د بالا سر تکي ودې شو خر لکه بس آسان ځان اخلاص خبر کران خو موږ ته موږ بیدار یو الحمدلله خو موږ بیدار ساتي او دلته مست دی نو جواب رول مانی ذکر کړ دی چې د یو سیز پارا د دو اسبابو وجود د دو اسباب سو زد نه دی او محال نه دی هر یو سی د پار سببین کې دی شي د جنون یو سبب قریب دی چې هغه غلبه سودا ده او بل سبب بعید دی چې هغه مسی شیطان دی نو مسی شیطان سبب بعید شو او غلبه سودا سبب قریب شو دا بس خلاص شو خبره ذالک دا د دوی دا د ذلت پاسیدل ولی دی بیان نوم په دې سبب قالو چې دوی وی انما البيع مثل الربا بشک بیا چې دا نو دا خو په شان د سود دا عجیب کار دی انما البيع مثل الربا اصل کې د دوی مقصد او تشبیه د ربا ور کول به سره نو مشبه ربا او مشبه به بیا وا دوی مشبه به مشبه کرا اور مشبہ
مشبابه مشباك را دیکھو اولتے ذکر کا فکار خصو چه انما الربا مثل بیعی چه بیشک دا سود خوب شان دا بیعی دی اصل خدا سے پکارو یعنی قیدون دعوی چه دوی چکل دا سود نمنا کرشل دوی لپکار چه انما الربا مثل بیعی لکه پا بیا که چه لین دین کی گی او زیادت کی گی دارنگی پا سود کیم زیادت رازی سو وجود چه بیا حلال دا سود حرام دی حضرت کے خدا سے پکار جدی سے انما الربا مثل بیع حضرت انما البیع مثل ربا ہے مشبہ بھی مشبہ کر اور مشبہ مشبہ بھی کہا کسی کا دعوالے علماء اکرام دیگی جواب ورکی چی دا چونکہ دوی پا طریقی دا مبالغی بیع پا ربا مقدم کرا پا طریقی دا مبالغی پا اعتقاد دا حلت سا چی دوی دا ربا تا دا سی حلال وی لکا بیع نو تقدیم دا بیع پا ربا باندی پا ارادی دا مبالغی پا حلت دا ربا باندی چی دا نخایت سری جائز دے لکا چی بیع جائز دا مبالغتا نویلو لکا تیوائی چی القمر وجه زیدن والبحر ککفیه مبالغت سری القمر وجه زیدن دا سپو میں چی دا دا خود زید مخ دے والبحر ککفی دریا پشان دا لاس دی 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 دا مبالغه دا زید دمر خیستا دی لکه چه سپوگمه دا زید دمر سخی دی لکه چه دریا آب دی تسلال بکر مبالغه دا نو دویم دا بیع مخی ذکر که ربا روس ذکر که مبالغه تن فی اعتقاد حل ربا ربا تی حلال وی ذکر چه نوال بیع مثل واحل اللہ البیع قانون بایل تانا او حال دا چې الله پاک چې احل الله البيع به حلال کړی دا وحرم الربا او رب ربا سری حرام کړ دی ربا حرام ده او بیا حلال ده اوس فمن جاءه موعظه نور دا ربا ابحاث خو چونکه هدايه ذکر کړې دي کنه چې ربا څه ته زیادت متفاضله من غیر عوزن ته وي زیادت متفاضله من غیر عوزن اذا كان من جنس واحده او بیا غا جنس چکم دی نو قدر و جنس زمان پنیز بانده دی چا پنیز بانده فقط کیل دی او دی چا پنیز بانده فقط ازدخار دی تیگه دا کانا اگا بیا دی هدای ابحاث دی آئی دی پار بنیاد دی سدی اگا اشیاء ستا چکم پیغمبر علیہ السلام بیان کری دی فبس رباسه توی اگا سشی از زیادت المتفاضلتو من غیر عوزن اذا کان من جنس واحدت غنم پا غنم یو خوامن او بلخوا سوامن او دا سوامن که دا سوامن دی دا حرام دی دیشو گنا ولا فرق بین جیدی ور ردی او جیدو ردی که سب وصل اعتبار مشتر دی دا او دی خبر بیا هدایه وی لخواری واحل اللہ بیا و حرم ربا چتا ته پته نشته چې دا پیسې حلال دي او که حرام دي چتا ته یو شوی زکات دا پیسې د زکات دي او ته د غي مصرف یې نه یجوز او بل کتا هدايه ویلی نو ډیره خدا کې کنز اخر دی ویلی نو نور ډیره خبره ده زکات چې دی نقود او تا کتابونه دین وای دی نقود او تا کتابونه دین وای ولی لانهما لا تتعین الا بالقبض کته وای چې دا کتاب مال راکا پا سل دو پائے نو کہ دا سل نوٹ دی ورکا کہ دو پنزو سی دی ورکا کہ لس نوٹا دی لس روپو ورکا بیا سیدہ ہاں لا تت الا بالقبض او کہ قبض ذکر تو بیا سنے عام تعین شر قبل القبض پیسی نمتعین کی گی لہذا کہ سودی پیسی یو سر سود کی او تال زکاة در کن اگر پیسو کی سود ننوتے نرے ہاں بل خبر تقوا خبر ادا چتا ته پدې داسې سود خور دی دای د کور ډوډۍ بم نه خوري دغه زکات بم نه اخلي هغه له مزیم نه د څه خپل تل تماس غو طالبو ناشنا طالبو هغه زه د کور کې کوم د کنه د یو ور مال اخلمه د بل ور نه اخلم زکه چې د بانک ملازم زه دغه پیسې و چې لار شو زرو پیرا کې بل الله سل راکي سل اخلمه زر نه اخلم مې طالب خو دا سي عالم کې چې تا نذیر بنه ملاوي کی او بل خبر مثلا د خان فمن جاءه موعظة من ربه بس ار اغا سوچ را شغی تنسیت در طرفنا سر ریا خوش سلام بیا چن ما در تا اول کی ویلو کنو دیویلی
بس السلام کے تعویل کہو کہ ہر چاہتا السلام علیکم خلے تا بر رحمت تے دین راولی خلے تا تے دین توفیق ورکی خلاص او چی واقعی آل دا سلام جو السلام علیکم پتا دے خلے رحمت او کنین کالا کذا طالبان دخیم خوچ موج کیم کنا دا سیو جا اسلام علیکم کنا خیال گرانا رہے واسی خوان تریو اسلام علیکم تا سوڑا پوہ نشے اسلام ناسی فمن جا او موعظتم میرا بی هر هغه څوک چې راشي ته نصیحت در په طرف نه فانتها دې ځان مینه کده سودنا فله ما سلفا بس هغه له هغه ګناه ده چې کوم مخکې دې تیر شي ٹھیک شو ګوره دې آیت مبارک نه وکړه آیت مبارک نه دا معلومه شو چې نزول آیت نه مخکې خلق د سود په لین دین کې مبتلا و حرمت ته سود نه راغله حتی چې صحابه کرامو کې هم سود باندې مبتلا و ځکه حرمت نه راغله حرمت سود راغے اللہ ورتے چ بس سود بن گئے آغا سو چراش وطن سے در اپنا فن تھا دیس ما سلفا دانا چ دل آغا سود ملائی چ کہ میں مکھیا کر دے فلہ ما سلف پس دل آغا دے چ کم دی معاملہ کرے دا مکھ چ کم اس اس وامرو الی اللہ اور معاملے اللہ کا حوالہ دا اور اللہ در رحمت شان رحیمانہ دا امید قوی دے چھوڑے پاک بھائی معاف کی ومن آدا اگر چاچی دوبارہ سدو کا فولائے کا صحاب النار دوی دوزخ یان دن فیا خالدون پا دوزخ کی بہمیشہ ہمیشہ با دوزخ کی معتزلہ و بالخ بانے سٹے خو بیار آل چت کر اے منگ دقا سی ہوئی جب خون خبر ہے بکنے یاد دیشو اے منگ دقا سی ہوئی علاکه تو سوئے ویزه دا غویم چه صاحب دا کبیره دوزخی همیشه ولی چه او سوئے سودی کاروبار شروع کی سود کل و کبیره گناه دی او قرآن و من آده که بیای سودو که اولای که صاحب النار دی دوزخی دیم فیا خالدون مگده قصیوی چه صاحب کبیره مخلط فی النار دی مگه پا کلارا که نا خلود پیجن خلود ستا وی خلود مقید به قید عبد نده طول المکس مراد دی دیر وقت بس داخلی لگ وقت نا دیر وقت خالدینا فیها ابدا ورسا نشتے نمرات تن خلود نمرات طول المکس تے پارام کینا یاو دیم زیم چه داو من آدھا عود ویا کنا عود دا کم قبیلی ندے عود مطلق ندے دا عود پہ ارادی دا استحلال سر دے ومن آدھا اگا چاچی عود کدی ستا پا عود استحلالی سر دے دو زخ دے د دوزخی دې زکه چې حرام ته حلال وي نو معنا حل شو عاد عود په طریقې د استحلال نو دوزخی دې یا عاد اولاک اصحاب النار طول المکس ته نه کې مخلد فی النار پارا مو یقینا یمحق الله الربا اوس ترغیب ځخه یمحق الله الربا الله ختمی برکت د سود تفسیر فتح القدیر ده شوکانیم لکی یمحق الله الربا ای یذهب برکته فی الدنیا الله ختمی برکت سود و یربی صدقات الله پالنه ده خیرات کی الله لکه حدیث کی راضی الله استاسو ده صدقات و داسه پالنه کی لکه تاسو چې د خپل دی یو ساوری ده بچی پالنه کوي الله والله الله پاچره لا یحب نخوخی کل کفار هر کفار اسیم گناگاره بیا راغی که تا خوی اصحاب النار کی جواب که خو کفار چه و تو خود ایوین دی معلوم شو چه منظر بین منظر تین وی چه صاحب کبیر لامون لا کافر او گوره وی کفار خود ورتوی معلوم چه صاحب کبیر کافر دی کافر شو مگر دی پارام که نا تا پیجن چه کفار ستا وی کفار دا کفر نا کفر انکار تا وی تیک شو که نا او دا انکار یو انکار عن ایمان دی یو انکار عن شکر دی دلته کفار مراد ناشکری ده دا ناشکری ده ابن کثیر لیکل لا کل کفار ای کفور القلب کفور القلب او کفور القلب سره ناشکر نفقی ارغ انسان کفار چې ناشکر دی سمانا الله دور کرشوی نعمت قدر نکی او د ځان نه پکې حرمت او سوتل کړ دی اسیم گناہگار دے اے اسیمن بالقول والفعل نو کفار نمرا کفران القلب دے اسیمن نمرا اسم القول والفعل دے سود کئی معاملات سود کئی
کفار دسن دی اللہ دی نعمتنا ناغ شکر دی ولی قرآن پاس ہوتی نحلو گورا چو کفران ناشکر ایتا ہوئی اللہ 112 گورا کارت مطمئنت یاتی حارت قوار غدم من کل مکان فکفرت بی انعم اللہ ناشکری اکرا ٹھیک شو بیا ترغیب دے ان اللذین آمنوا عملوا الصالحات اگر چاچی مان راور دی عمل کے نیک اور مزنہ کی پاپندے ورکی زکاة تمال اہل پاس سواب رب سخا انا بے پذیبان یارا انا بے غم جن یا ایو اللذین آمنوا تقو اللہ آیتون آسان دے وکی دا گورا ما در توی چی آیت ربا چی نو نازل شوی نو معاملات ربا کے طول خلق افتو اگر عزیز کرائی نبی اسلام چی زمانی دی جاہلیت معاملات ختم کرے ز اول اگر سرے مچی دخ پل در تر دا عباس ربا خلق و تفریق دا نو قرآن لا چی ربا حرمت چی نو راغلی نو خلق پدی که مبتلاو حکم راغی اس جو سری چالیس سل روپے اور کرے بھی 120 والے مثلا چوکم راگے نو قرض دار یو لاڑل بے کاکا سل روپے بدل در کو مخا بے با حرام ادا او دا شل بدل پور تا پی لپاس نگا کو ما ناگی وی گورا ربا حرام اس شوا ما تا چکل معاملہ کولن آئی وقی حرمت نو نمال بے 120 راکی او بیا بگورو تو دس پوشوے نو قرآن ہوئی یا ایو لذین آمنو اے مسلمانانو اللہ نو یرے گئے وزرو پری گئے دے ما بقی من ربا آغا مالونا چی پاتی دی خلقو تا دی سودنا ستا چی خلقو تا کم سودی منافع پاتی دی آغا پری گئے دے ان کن دا مؤمنین از کن تا مؤمنین ان علت دے اب ما دی از دے زکاة چی تاسو مؤمنان یے او دا مؤمن کار دی اللہ حکم تا غار خدل پا طریقی دا کمال سرام او دا ان وزید از دیدان چی کچر تاسو مؤمنان یه او دامو که زیب وزید ارتوی چی لعلا و عصا فی کلام الملوک واجبن دی نینم توقع دی پار دی و دلتا یقینی شن ان کن از کن تو مؤمنین تاسو که مؤمنان یه و ذرو ما بقیم نرما فا ایلم تفالو پس کچر تاسو دا کار نکوا اسمانا نپریگ دی تاسو خلقو تا اغا سودی مسالا اغا سودی پیسی او ترک د سودنا نکوي فاعذنوا بحرب من الله ورسوله اکثر خلک معنی کی فاعذنوا اعلان کوي د جنگ خدا معنی لفظی نه دا بیا په پکار فاعذنوا پکارو د کسر ز پکار چې فاعذنوا اعلان د جنگ کوي دته فاعذنوا دي چې فاعذنوا شي بیا معنی دا د فاعذنوا خبر شي او دا معنی خدا فاعذنوا خبر شي بحرب من الله پیلان دا جنگ سر دی اللہ نا ورسولی او دا غید رسول اللہ فازنو ایکنو یقین پا معنی سر فازنو یقینو کئے فازنو خبر شئے فازنو فالمو اے پوہ شئے دا معنی دا معنی بدانے کہ جو فازنو اعلانو کئے آخو دا فازنو معنی دا بکسر ازا دا بفتح ازا دے ٹھیک شو کہنا زوا خبر شئے یقینو کئے پوشے بحرب من اللہ و جنگ سر دی اللہ و دی رسولنا اس دی حربن کی دا تنوین لپار دی تعظیم دے نکرا بحربن عظیم اللہ عظم ازری بحربن عظیم پیلانی پی پا جنگ عظیم سرا یو نقص جنگ دے گا نا یو جنگ عظیم دے فازنو بحرب من اللہ پس خبر شے پا جنگ عظیم سرا اللہ طرف نو دی غید رسولنا وایم تو تم کی چرتا سو تو بہ وقت کلا فلکم رؤوس اموالکم تاز پار دی اصل د مال رؤوس مال اصل حاصل مال اصل د پیسو لا تظلمون نفی به معنی نه کا لا تظلمون ظلم مکوے په خلق باندې پاغستو د اصل راس المال نه په زیاتی سره پاغستو د زیاتی نه په اصل د راس المال چتا اصل پور کړی په 110 باندې لا تظلمون باخذ العشرۃ ظلم مکو پا خلقو باندی پاغستو دا غلی سرو پو زیادتی رسول ما واغلا ولا تظلمون اخبار او زیادتی با اونکرشی پا تاسو باندی پا فقدان دا رسول مال سرا ستا رسول مال سو روپے دی لا تظلمون او لا تظلمون نفی موانی ظلم مکو اے پاغستو دا زیادت دا رسول مال نا
چې 40 روپے دے قرض ور کړی دی نو سلی واخلا پاغي منافت لس 40 روپے ما اخلا دا حرام ادا اصلي وا پوشو علماء کرام فازنو فازنو بحرب من الله ورسوله اعلان د جنگ عظیم دے الله او دغه رسول سره حدیث مبارک کے راضی چې قیامت رز وي قیامت رز وي او صدخور چې کله پاسو لشي الله به دې صدخور ته په میدان حشر کې وي الله يقال لآكل الربا يوم القيامه خذ سلاحك للحرب قیامت په میدان به صدخور ته الله وي واخلا خپل وسله شابه وسله واخلا چې جنگو کو فأذنوا پوش یقینک اعلان دی جنگ عظیم قیامت پر اگم در تعالی چې وسله واخلې چې جنگ وکړي چې په قیامت کې الله داسې توبیخی حکم وکړي داغه سړي به بچا سمر مشکل سمر ګران دی علماء کرام فرمایي چې فأذنوا بحرب من الله ورسوله حرب الله او حرب رسول څه معنا ده یو خدا کې یو سړی سود کوي او سره د ممانعتنا هغه سود پرې نگی دی نو بادشاہ مسلمان له اجازت ته چغی سره مقاتل وکي ایسره جنگ وکي حتی کې چې د خدای حکم تغاره کی دی لکه حضرت صدیق اکبر احادیث کرا دی وفات رسول صلی الله علیه وسلم رسو فکفر من کفر من العرب او صدیق اکبر اعلان وکړي چا مانا زکات پر منک یا اخرا وړو پیزان نه راوړو نو زبا ویسره جنگ کوما په بادشاہ وخت ایسره جنگ کولیش نو حرب من الله ورسوله اعلان د رسول دا په تر حقیقت اعلان من الله دی د جنگ نسبت الله رسول دوار توش خوش مولانا یا علماء ذکر کوي چې حرب الله النار دی دوزخ اور دی او حرب رسول السيف حرب رسول تور ده او حرب الله النار دی په دنیا کې جنگ دی د پیغمبر ترونو په سیف سره او په آخرت کې نار جهنم دی دو تو جهاز داري علما یو عجیب جمله لیکلې ده او اول کې دا حدیث مبارکوم ده حضرت عمرو ابن العاص نو روایت ته او دی وخت دا وګوره نبی علیہ السلام فرمای ما من قوم یذر فیهم الربا الا اخذوا بالسنته وما من قوم یذر فیهم الرشا الا اخذوا بالربا ندی یو قوم چې پای کې سودر پیدا شي مگر اویبان به خدای پاک قصاله راولي او ندی یو قوم چې پای کې رشوت پیدا شي او خذو به رو بیا به مرعوب شي نن مسلمانانو ملکونه په قصالو کې مبتلا دي او مسلمانان د کفار مرعوب دي وجه صدا دا رشوت ربا او زنا دا په دې امت کې عام شوی دی او دا دوار سبب د بزدله او د قصاله دي سودخور ذلیلی رشوت اغستون کوم ذلیلی او دې مرعوبی ښا کې یو ډیر لوی نوابی کنا ججی خو چې سود اخلن دی آفا دی خوا ګوري او چې کوم قوم کې سود نی او زنا نی او ربا نی قوم به پوچتو سترګو باندې بادشاہ شاه سواری کې اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے درہم واحد من الربا اشد من 36 زنیتا اے سرحانین کے ہر رجل امت اللہ اکبر زنیتا زینہ نہ دیں وَإِن كَانَ ذُو اُسْرَا ترغیب وَإِن كَانَ ذُو اُسْرَا او کچروی دا خاوند قرضیستا اس ذو اُسْرَا تن خاوند تنگ دستے عجز دے فَنَزَتُ اللہ مِسَرَا پس پتاسو لازم دی انتظار تر اسانتیا پوری می سرا دغی اسانتیا پوری پیسی دی ور کردی شتی نور سغن مرکوی ما انتظار دی کوا چی خدای والا مال ورکی جو در بکی دلا وان تصدقو خطاب دی مالدارو تا وان تصدقو او کتاسو خیراتی پریگی دی خیر لکم دا تالو پار غوردین کنم تالمون واتقو تخویف واتقو یومن زان بچ کے عذاب دغلوی رزنا ترجو نفیل اللہ چه تاس با اللہ تا پایی که واپس کرشه بیا پورا ورکر شر یو نفتا جزا در آمالو چه دی کرو وم لا یزلمون او پا دی با زیاده نیشی که ده یو مانشوا نو فم لا یزلمون پا دی با زیاده نیشی که ده دسنا علاقه چه گناه دی لگوی و سزا در دیر ورکرشی او دا ظلم دا ازدادو نده وم لا یزلمون
او دوی دوی با کمی اونا کرشی سمانا چه نیک اعمال دی زیاد بی اور ایوز دل کم ملاو شی دقا تفصیل پر صورت طاها کده یو نظر ورطو گورا آیت 112 گورا ومن یعمل من الصالحات ومؤمن فلا يخاف ظلما ولا هزما لا يظلمون زیادہ پیونا کرشی چه گناہ کم سزا دیرا لا يظلمون کمی بیونا کرشی نیکی زیادی او عوض کم ملاش علماء اپدی اتفاق دی مفسرین فرمائی واتقو یومن دا قرآن کریم دا آیت مبارک دا قرآن پا آیاتو کے طولن آخری دی حتی که صاحب نصفی لکلی دی چه نبی علیہ السلام دی آیت نپستا یا اترزی یو روایت ولس دی اترزی یا ولس رزی بقید حیاتو پا حیات دنیوی سرا حیات دنیوی یعنی دنیوی حیات سرا اترزی یا ولس رزی بعد عظیم پیغمبر صاحب دی دنیا نرسط او فرمائی لی دا قرآن کریم آخری آیت دی اس کی یو سر اشکال کی زیتا بعض علماء ذکر کی اليوم اكملت لكم دينكم اتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا اغا اخري آياتي اغا اخري آياتي ديتا سنگ اخري آياتي اصو کوئی چزا جان اصول اللہ اخري سورت تي نو تطبیق آسان دي وكيدا پس سورتنو کی اخري سورت سورت نصر دي 114 نمبر دي آیات الاحکام پہ اعتباد حل و حرمت اليوم اکمل تو آخری دے چاگی نا پس بیاد حل و حرمت مسئلی نے بنا گلے او نفسی آیات پہ اعتباد تأخر نزولی سرا وطقو یومن دے علق رنبے آیت کی آغاز دو وحی شوی دے وطقو یومن آخری آیت کے چختتام دو وحی دا قرآن پہ شوی دے اما سورتنو کی ونصر او پہ آیات حل و حرمت کی اليوم اکمل تو نو تطبیق اسات یا ایو اللذین آمنو ازات دائم تم بیدین لاجل مسمع فاکتبو دیتا آیت المدائن ہوئی زکا چی دلتا تدائن تم بیدین راغلے دی نپا دی اعتبار سرا دی آیت تا آیت المدائن ہوئی یعنی اگر آیت چی پاگی کی اس بات تا معاملی دا دین دی آپ شروط شرعی دا قرآن سرا چی معاملہ دا دین کے نو آغا بلی که او بیا سا احکام کاتبانو تا دی سا احکام گواهانو تا دی سا احکام ورسو دا بے او دشرا مباشرین چو ورطوی اغی تا دی سا احکام مباشرینو تا دی آغا سو چو مباشرت تا بے کئی او لین دین کئی تیک شوا دا تقریبا مجموع 25 احکامات جوری گی از با در انشاءاللہ ایک دا با در توی ما نو انشاءاللہ 25 تا با دیو رسی دی آیتنا ربط ادا دے ربط ما سبقا و سرا معاملات پا طریقی اسلامی او پا طریقی شرعی کو کہے چی جنگ پیدا نشی معاملات پا طریقی شرعی کوئے چی جنگ پیدا نشی مال پا طریقی حلالی اگٹے چی پا جہاد کے خرچ کہے دیکھو معاملات پا طریقی شرعی کوئے چی جنگ پیدا نشی مال پا طریقی حلال او گٹھے چی جہاد کو لگا یا اولی زنان ذات دائن تم تمام معاملات تقریبا دی خلاصہ و ضابطہ پا سلور اسی جنو کی دا معاملات دی ضابطہ پا دری سنو کی دا یو تا بیع العین بالعین وی بے العین بالعین سودا لاس پلاس تی ورطمنگ ویو دی حکم فدغی آیت کی الا ان تکون تجارتا حاضرہ کی رازی ہاں کی معاملہ دی لاس پلاس دا بے العین بالعین دی لاس پلاس دا مپائی کی دی لکلو ہی ضرورت دیم قسم معاملہ دا دین بی دین دا دا معاملہ گورے یو چی چاہی دائی ویلی یو بیو دین بیتین دے لکہ بیو زابی والفضا
اوس مې درته وی چې دې ته دین زکوي چې قبل القبض دې کې تعین نه راسي. یو زم معاملې خبر کو معاملې د څه معاملې د دین به دین دین به دین څه ته وی چې په وخت د عقد نه به بیا موجود ده او نه یوز د مبي چې سمن موجود دي دا به دین به دین دی او دا ناجائز ده نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ان بیل کالی بیل کالی احرام دریم قسم چې دی هغه معامله صدا معامله د عین بالدین ده مبیا موجود ده لیکن دین موجود نه دی پیسې موجود نه دی دا کتاب واخله او پیسې ور علامه خام راکې یو معامله څلورم قسم چې ده هغه معامله بالدین بالدین والعین ده معامله د دین بالعین ده ایواز مخکې ورکی پیسې اور مبیعا معقودالی اگر رستو اخلی دیت دا سلورم قسم دے او دا کتابونو پی اصطلاح دیتا بیا سلم وی او داگی بیا شروطی ہدایت با گور انشاءاللہ لطا با تفصیل وی اس دیدے که داگا مسئلہ دا آ شروط دیدے که دا مسئلہ دا چکل یو معاملہ کوئی تاسو معاملہ بالعینی والدینوی که بالدینی والعینوی نو تاسو آگا اولی کئی او بیا ہدایت ورپس گور عجل معلوم سمن معلوم وصف معلوم زمان معلوم محل معلوم مکان معلوم آل تبیا ہدایت ان شاء الله فقہ داسی عجیب فقہ د چړیو ته حیران شوی دی بعض خلک وې د فقہ څخه کړی دی تا یو حدیث یاد کزان د فقہ جوړ ک فقہ هغه کړی چې تاسو په کې عقل حیران دی فقہ فقہ کمال کړ دی اوس دې کې دا معاملہ کما دا معاملہ د عین بل دین یا بل دین معاملہ دین بل عین اذا تداینتم تکوا پیسی شته پیسی دی ورکی مبیا نشته مبیا دی واغسته خو پیسی نشته اوس دا معامله بلیکه او دا لیکل یو وسیقه دا چې په مابین د عاقدینو کې تنازع اختلاف را نشي ځکه چې دا اختلاف سبب د هلاکت ته تکوا مما چې سار دازې کته کنه زما په ذهن کې اوربت بل عمره معامله دا د کتابت چکم دی دا سبب د رفع د اختلاف دا معنی سشوا معاملات پخپل منز کی درست گئے چه پخپل منز کی نہ جنگے گئے معاملات درست گئے چه متفق ہے چه دشمن سر آسان جنگے گئے مسئلہ شو کہا چه معاملات درست وی متاز متفق ہے جہاد آسانے سر رکھو لشے او کہ معاملات ساسو خراب شی متاز پخپل منز کی یو بلتا آرم یہ دشمن سر چت جنگ شی کہو لے اوز وقت که ده یا ایو اللذی نامنو اے مسلمانانو اذا تداینتم بدینن کلچ معامله کوئی تاسو یو معامله ده قرضی علاج المسمى تر وقت مقرر فاکتبو نپس لکه دی لرا اوز دیده که ان پکارو اذا ولی را ری اصل که خداو کنا اذا تداینتم بدینن ان پکارو ان دلالت کی بتوقع ده فعل او اس دلالت کی پوجود ده فعل نو این پر دی از ولی راورا زکر چی دا کتابت حکم علده چی معامله حقیقتا واقع شی او که کل اراده دا معاملی وی نو دلی کل سلو رد دی زکر این پر دی ازا راورا چی کل معامله ستا بلکل یقینی شی ازا تداینتم بدینن الاجل مسمى او رنبا مسئله شوا چی اجل مسمى بی دانی چی دا غواوا اخلا او پیسیو بیال را راکی نو چې ما خام چې پیسې راکړې مړه خو ما څنګه خو لا نشته ته مړه خو کله به راکړې اوسې راکړه کنه شابه نو بیا به څه کوي او که یو سړي درته ویل دا 100 روپۍ واله مال وغنم راکړې لس مړه او اجل مسمى پکې نه نو سبب در پس راشي ټرک به راوستي چې دې کې لس مړه غنم واچو ته به شه ما خو لا نه پیدا کړې پیسې دې واسطه هغه هي وخت کې لاس پیسو ته هیڅ غنم نه راوړي نو اله اجل دا رمبه مسله ده الى اجل مسمى اجل مسمى بي وقت معلوم دیم مسئلہ فاکتبوه اوی لکھائے دیم مسئلہ کتاسو لکل نرازی نسوک بلی کی والی اکتب بینکم لکل دیو کی پمینستاسو کے کاتبن یو لکن کے بالعدل پا پورا والی دا حق عدل مانا انصاف اے پا پورا والی دا حق دانا چیتو ورطا کاتب تستر گوائے میں خد آگستی و پا پینزی زرا او کاتب تو اچھ سلیل شو لکا او دیو لیکی سلیرش او چه سبا مطالب دی پیزیش تو رازی اگر بیارا که سلیرش دی
او یاد پر قسم علاقہ اسو دا دے پینزیش توا دے ورطا وسیقہ مگور سلیش لکل دی اس بس اکر کاتب با فیصلہ کئی لکل با کئی پادل سرا پو پورا حق سرا سلورم مسلا ولا یا با کاتبن او انکار بنا کئی لکن کے آئین یکتبا چی لکلو کی اس کما کی تشبیشن مانا دا سی لکل دی او کی چی سنگ اللہ دیتا تعلیم دے لکلو ور کر دے فل یکتب لکل دی او کی سنگا چی سنگ اللہ تا تا کتابت خودل دے خو واضح واضح ہو لکا دانا چی تیو لکی اب یا پس پلم پی نپر گے آج کش کش راک کے آزمو یا استازو اگر بخبر اکول پی او مدرسہ کی نمنا ہو آئیو زمان پکال کے زمان دری قسم سواقی دری قسم سواقی یو ابتدان تر سمائی پوری بپائی کی استاد پا سواق پوری گی خو طالب نپری گی یو تکرون شروعی وی بیا چی دینو سمائی نتر ششمائی پوری استاد خواسی پوری گی خو طالب ام تن فیدا غستیش بیاوی ششمائی نتر سالانه پوری نا استاد پوری نا طالب پوری گی یا غربا غر دانه چې تا داسې لیکل چې سبا په پخپلو نه پويږي اور 500 دی لیکل دي اوس پته نشته چې نقطې د سو دي خو نقطې دي یو شان دو نقطې دي کې یو دا او کې درې دي او کې سلور دي داسې شی دی اړ پته نه لګي نانا کما علمه الله څنګه چې درته الله خودنه کړی دا چې خ کاتب نو خستو لیکا او چې متوسط نو توسط او کې ردی نو ردی یا الکاف تعلیلیہ کا ولا یا بکات من یکتبا دی وجنا چلاور تا تعلیم دا کتابت کرے دی خودل دی اللہ تا تا کتابت خودل دی نولی کا انکار مکا او تا اس بوئی چیر دی کس خبرا خدا چکل سرے پا غرونو کی یا پخواہ کاتبین کم نجچال بخط رات نو بس دیغی با مزیغ خلق بے کاکا مال خطو لکا اسم پا دی غرونو کی دار سے دی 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 نخری باز بچے با ورطا کین آس بالک بورتا پروتو ٹیبل آخا ویا او بی پا خدمت جناب خا نور سو کیراو خا بیا میں بیا بی یہاں پر خیریت ورا کی خیر خدا اندی قدوس نہیں چاہتا اچھا مخ کی بیا دی بورتا ناس تو ایلکا نخری مکا فالی اکتبولی کماس والیوم لیل پینزم مسالہ اس گورا وسیقہ خوب لکی رسید را خدا وسیقی دے لکلو حق دے چا دے حق دے صاحب الحق دے خدا دے پوچھ لی حق دے چا دے دے صاحب الحق والیوم لیل املا دی کئی کاتب تا دے لکلو اللذی اغا کس علی الحقو چی پدی ورکول دے حق دے بل صاحبی اخصیب صاحب الحق دے کنا اصل دا صاحب الحق دے و صاحب الحق من مخفف کنوی سابق سابق الحق من مخفف کن وی سابق سابق سے مطلب دے اس مطلب صاحب الحق دے مانستا استاد دے داغی زوی دے پوشی کنا نو که دی که دا استاد استاد کمالات موجود دی او تابیدار دے خو صاحب الحق دے کنین سابق دے ٹیک شو اس تاب ما بانی میخا خر سکرا او مال پیسی ورکول دی رسید بسوک لگی زر ولی پا ما حق ورکول دی الکوی اولی کا دین ما می کاغذ ته په دمر روپے او دا دمر روپے په دمر تاریخ ولا ورکوما او دا داسې نوټونه صاحب الحق شپګم مسله ولی یتق الله رب او دی یریږي املاک اونکه د الله نا چې مالک دې دې رب ولی ذکر کا رب مان پرورش الله دې ته عقل تربیت ورکړي دې نو کار دی واخلي یا رب مان مالک هغه ذات چې دې مالک دې مانس تپوس بتیو کی وما مسلا ولا يبخس منه شيئا او ده حقنا با اشي نکمي که لس روپای ورکول دي نو پینزه پیسه کمي بانا چنا روپای ولیکا یا غنم دي مثلا تا وغست دي اور اگه ویلی چه جید 591 نمبر غنم بای او خود صفا سوتره بای او ده ویلی که چه مرا خلص من غنم دي خود چه سنگه وی فا انکان اللذی دا اتم مسلا شوا که صاحب الحق سفیه ده چه چا بان حق ورکول شده ده سفیه ده قمقل ده نو اس ده دی وارث چه کم ده ناغب املا کئی کاتب تا پا پوروالی ده حق سرا فا انکان لزی علی الحقو پس کی بیاغ سره چه پچا ده حق ده بل ده سفیهن سفیه ده
صفی معنی بوڑھا دے یا صفی معنی ناقص العقل دے زنانہ دا یا پہ معاملات کے ساتھ دے پوئی گنا او ضعیفن یا بوڑھا دے یا معصوم بچے دے او لا استطیعو یا کو خزان زن دے لا استطیعو ان یوم اللہ طاقت املا نشتے چاڑا دے زبانی نہ چلی گی نفر یوم للولی بلادل املا دیو کی دے کاتب تا ولی دا صاحب الحق ولی دا من علی الحق بالعدل پا پورا حق سرا بل سڑے دیو چولی کا لکا دی سڑی زما پا دی ماما کاکا بانے دمر روپے دی او دے با پا فلان کی تاریخ باندی پا فلان کی زیکی ورکی ورکا ٹھیک شو نام مسئلہ وستشیدو طلب دا گواہان اکے پا معاملے اے لسم مسئلہ بیان دا نصاب دا گواہانو شہیدینی چھ گواہان بوی دعا ٹھیک شو یو لسم مسئلہ مر رجالکم چستاز سڑو نبی گواہان بوی دعا خمر رجالکم کمی ولی وی اس اے مسلمانان زکر چھ غیر مسلم چوی آپ مسلمان گوی نشی کولی زکر رجالکمی وی دی دو لسم مسئلہ فَإِلَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْن او کہ گواہان سڑی نی دعا سڑی نمی لائے گی بانڈا دا نفارجولن یو زوان ومراتانی دو زنانے یو سڑے او دو زنانے دو زنانو شہادت چلے دا پا مقام دا سڑے دا یو سڑی دے ولی چی سڑے کامل العقل دے او زنانا ناقص العقل دا او حدیث کی مبارک کی ہم راغلی دی او بخاری مسلم حدیث دے نبی علیہ السلام فرمائل چی صدقی ورکوائے زکر چی اکثر ماد پتاسو کی جہنمانی لی دلی دی وی بیمہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی داولی وی پتاسو کی نقصان دینی و نقصان عقلی دے نقصان عقلی دی پار نبی علیہ السلام فرمائلو علیس شہادت اسنینی میز شہادت رجل او کما قال علیہ السلام بیادا خلق وی چی اصل کی فدیبان چی کلپ حکومت پاکستان کی بز جگرہ وی یرا شہادت دا تعبیر دے تعبیر دے الگ کہ تعبیر دے کہ غیر تعبیر دے کو یو زنانا پا قاضی عدالت کی نشی ادرے دے چی سو پر وصر بل جنانا نی والا اگر چی معابرہ کو یو تعبیر یو کی خدا ورپسی والا را دا ٹھیک شو نو کہ دام دب ادری گی دا قاضی پا عدالت کی نو الگ قاضی دعوت سما کی اوری با او چی یوئی نو قاضی با سما دا دعوی نکی کتاب شہادت چی چاہیز دے ہدایے وغیرہ فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ یو سر دو خذے میں من دا چانا ترزونا چی تاسو خوا خوائی من الشوادا دا گواہانونا اس انت زلا دا علت دا دے دی خبر چی وامرأتانی ولی بھئی وانت زلا اداؤما چی خطاشی یو دوینا یادی بورت بلخور فتذکرا یادی با اداؤما لخرا اگر بلد دوینا الاخرا چی خور دے دا بلد خور یو با ولاری قاضی سے توی قاضی سلامت السلام علیکم علیکم سلام علیکم دا معاملہ دا سوا دا انکی سری دا کیس دا سی دا میخ اغس سوا پا دمرا پیسو قاضی برو وانگوری بلد صحیح ہوئی جی صحیح ہوئی او که دا خطا شو نبلوی نخوری دا سی نزا خبر دا نیر شو خوری انتو ذکر دا ملو خورا اصلال شو خو بغیر حضور دو قرآن شهادت معتبر نده او اگر یو کس دی چه یو زلالت پیجندل و زلالت گمرائی تیو دل دسما انت زل اخداما چه یو دو دی گواهان گواهانو خودو نا گمرائی کیگی نبلا برت یادی ارتیار سرگر شاگل دی سر یا پا مخد خوا انت زل پا مند خطا سر خطا شی یو نبلا برت یادی ولا یابا دیالسم مسئلہ ولا یابا شہداو انکار بنا کی گواہان ازا ما دو دا حرف ما زائد دے ازا دو ما نبشی کل اچ اوبر لشی دا دیالسم شوا دا زو اسانے پیزی جوڑو میں ورنہ پینتی سم ما یوزل جوڑے کرے اس دیدے کہ دا مسلم کی دیشی علیکہ ازا ما دو دعوت تا شہدا پا دو قسم دے یو ادا دا شہادت دے یو تحمل دا شہادت دے انکار دن کی گواہان ازام آدو اہل تحمل شہادت تحمل دا شہادت سمانا تب معاملہ کئی دو کسان علی کراشا تدل تودرے گا مگا کار کو دے دان مرز زپکنی زمان سواب جنگ کی سو
نه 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 راشه مسلمانه اسلام مقصد دی ودرېږه دوی معامله کې ګواشه ولا تسأموا ثالثمه مسله ولا تسأموا سستی مه کوئ لفظي معنی ولا تسأموا معمولي مه ګڼئ ان تکتبوه چې ولیکئ تاسو دا معامله صغیرا او کبیرا وړه وي که لویا الا اجله الا بمعنی ما اے ما اجله قربان د فقهاونو چې په قرآن ناشنا پوه شو هغه وی چې بیه السلام شرط هم دا دی هر څه به لیکي الا اجله ما اجله او دا آیت موږ ته استدلال کوو چې معلومه شوه چې معامله کې وړی نو هم به لیکي او که غټې هم به لیکي نو معلومه شوه چې بیه السلام جائز د په سیابو کې او صغیرن نه استدلال کوي زموږ فقهاو ذالکم اقسط عند الله پینځم مسله ذالکل ډیر د انصاف خبره ده په قانون د الله کې ولی دا کتابت مکتوب چه ده دا د شاهد یو قسم وثیقه ده او په شاهد شهادت ده او شپارسمه مسله واقوم للشهاده او کلک ساتون کې د گوی ده همه مسله دا ولسمه مسله وادنا الله ترتابو او ډیره قریب خبره ده چې تاسو معاملاتو کې شک و نه کړئ الا اتسمه مسله د فقطبون استثناء ده الا حامل کې ان تکونا تجارتا حاضره دا ان تکونا تجارتا دا تجارتا نه دا خبر ده تکونا ده او اسم ده تکون مقدر ده الا ان تکونا معامله تجارتا حاضره یا شیخ بوی الا ان تکونا ذات المبیع تجارتا حاضره ها کې چې رښتا سو معامله تجارت لاس په لاس حاضر لاس په لاس بیا خیر د ملکا یا الا ان تکونا ها ذات المبیع تجارتا حاضره تدیرونا بینکم چاروی راڑوی پلاسنو کی فلیس علیکم جنان لا تکتبوها گناہ نشتے چی ملکی لاس پلاس نا آجی دا زرو پی واخلا او دا شیخ کپڑا را لراکا پیغی پیسی وازی تا کپڑا واغستا خلاس جو کپڑا دیکھ دے لکل سفیدا اے نولسم مسئلہ وعشیدو اذا تبایاتم او گوان مقدر کے کرچل معاملے کوئے ولا یزار شلم مسئلہ او ضرورت دی ورنکه چې لیکون کتا ولا شهید او نه گواتا لکه اوسم د باز خلقو عادت دی چې یو سره په چا باندې په خمو معاملات کې گویو کی بیا خلقو یې زبده نه فریدم دی په ما گوی ولې کړی او دې زما پرور گوی کړی دا بیا په څه ټوپک ګرځي الکه مسلمانا لا زار کاتب ولا شهید او دا نه چې تا دا معاملات داسې ولې کړل دا تاسو روزه پوه شوه دا یې څه قصور دی وَإِن تَفَالُوا يَوْشْتَمَ مَسَلَا وَإِن تَفَالُوا که چرتاسو کاتب یا گوالا ضرر ورک فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ دا استاسو گناه ده فُسُوقٌ بِكُمْ سمانا دا فسق ده چه اثر پتاسو بئی او گناه ده نو اثر ده گناه و پتاوی یا فُسُوقٌ دا وطل ده استاسو ده خدای ده حکم منلونا لکه فسق خروج توی دویشتمه مسئله واتقوا الله لا نوریږي ويعلمكم الله الله تعالی تخي خپل احکامات والله بكل شيء عليم وان كنتم على سفر دویشتمه مسئله او اوس په دې مسئله کې اثبات معاملي درې هم دي بعض خلک نه کوي وي غانه حرام ده وي غانه حرام ده دا چا چې غانه حرام ده غانه حلال ده ثابت بالقران او ثابت بالحديث اور یو حدیث معاملہ بیان کر دا اڈیر خصہ خبر کر دا وی رین پا دو قسم دے رین فی سفر و رین فی الحضر رین سفری ثابت بالقرآن دے اور رین حضری ثابت بالحدیث دے گانا سفر قرآن سر دلتا ثابت اشوا او گانا دا حضر پا حدیث سر ثابت تا چه نبی اسلام پا مدینه که دیو یهودین غنم آغستو او اخپل از غره ور تا گانه کرده و قرآن ثابت که گانشته حدیث نه ثابت ده پیغمبر گانه کرده گانه حرام نه ده قزام پی پوکا خره دیو بخا انتفاع من المرهون گانه نه نفع حرام ده نه بعض خلقوی گانه حرام ده و قرآن که ثابت ده چه گانه جایز ده
حدیث نہ ثابت پیغمبر گانا کردا رین کر دے گانا کر دے مگر گانا ہوتا تو گانا گانا کر دے رہنے کر دے الکا چکم شی حرام دے او پی جنا اگر انتفاع من المرہون دے چراہن چ مرتہن سا کم شی گانا کی ودا مرتہن بدیاگی نہ نفع نہ او تفصیل فی کتب الاحادیث او بیا پاگی بان وضاحت فی کتب الفقہ اے فقہ امام زمنگا پھر ناشنا فقہ دا امور فقہ مگر اخبر دی امام فقہ مگر حیران بشے ما سکھ الحمدللہ فقہ مالکشتے فقہ حنبلشتے فقہ شافیشتے فقہ حنفیمشتے او چکلا فقہ مالکی گورا او حنبلی گورا شافی گورا اخبر فقہ گورا موازنہ ہو کی نستا فقہ پٹول فقہ بانے بڑھا تھا المغنی ابن قدامه فقه حنبلی دو گورا کنا فقه السنه فقه شافی دو گورا کنا المدونه الكبرى فقه مالکی دو گورا او بیا خپل فقه او گورا دزمک اسمان فرق ده که چاک انصاف نو عبد انصاف خبر وکي وطالت کتب هذا العلماء الحمد لله فقه فقه ما سره یاد شو غانا جائز انتفاع من المرحوم پس ما څنګه پیسې نشته ما تا ټوپه واغسته او ستو ما مې اعتبار نه کې یره دا کتاب ځان څه دا کتاب وو کې پیسې مې را نه لاندا کتاب کې یقین دی نه اوس دا کتاب مې دل درک سبب دل پیسې درکوم نو دانه چې کمرې ته اوسه پران مطالعه پکې شروع کې بیرندا اوس بس رو ونه کې دا ستا په ملک کې دا ستا په قبضه کې دا ستا په تصرف کې دا سوچې پیسې مې کتاب نه راکې لکه دا چې ته بغیر مطالعه کې وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سفر درشتو مسلا کیا تاسو پر سفر باندی اوز دا ما خود در تسان خبر ذکر کرا کہ علماء تفسیر مانا کی وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سفر دا قید احترازی نا دا اتفاق کرے کیا پر سفر وَلَمْ تَجْدُو كَاتِبَا عَنَمُ مَي كَاتِب فَرِحَانُ مَقْبُوزَ دا رِحَانُ نَمَقْ کے فعل مقدر دے فَتَنَاسُبُ ذَلِكَ رِحَانُ مَقْبُوزَ نو پس مناسب دی دیسیز گانا دا حوالہ کرے شوی مقبوضہ من حوالہ کرے شوی استا مثلا کتاب اغسط دلس روپو کتاب دے دلس روپو شے گانا تھا دانچہ کتاب دلس ہوئی او تا دے سل روپو شے ورکے یا کتاب دلس ہوئی تا دے پینزو ورکے نا فتناسبو ذالکا رحانو مقبوضہ فین آمینہ سلیشتما مسئلہ فَإِنْ آمِنَا کچر اعتبار اکا آمِنَا یقین تصدیق اعتبار فَإِنْ آمِنَا بَعْضُكُمْ بَعْضَا کہ اعتبار اکا بعض استاسو پر نورو باندی سمانا تا خوشے وصول کا چو وصول دیکا نو تم مشتری شوی تا خو می خواب اصلا مثلا اسی دنی دیور کری گانا غواری اگر ضرورا پتا می اعتبار دی جا خید سباب پیسی راوڑی تو کہ اعتبار کو باز تاسو په نور باندې فل یؤدی ادا دي کی حق الذي غسره او اطمینا چې امانت دار یعنی یقین پہ کرے شوی دی امانت او امانت بل تا ته زه خیزه ده نه غان نه اخلم پتا مې یقین زما حق ته نخره نو ورک ورتا ول یتق الله رب او یو دې لري دې د الله نه چې رب دې دې ولا تكتم الشهادة پنځشتمه مسله ام پټوي کوي ومن یکتمها چا چې پټک فین واسم قلب بشک ګناګار دې سره دې دا اسم نسبت قلب توکا زکه چې کتمان تعلق چې دې هغه په سر سره دې زکه یکتمو ها چا پټک واسم قلب زری ګناګار دې لوی ګنا دې زکه کتمان محل سره دې زکه دې نسبت دسم عزت او شو لکه د اخلاص محل هغه زړه دی نو د تقوا نسبت عزت شې دی سورت حج وګوره آیت دو درشم وګوره ذالک او من یعظم شاعر الله فإنها من تقوى القلوب دا پرزگاری دا اخلاص دا زړه دی نو تقوا اخلاص محل زړه دی نو تقوى القلوب کتمان محل زړه دی اسم عاصمن یا دې کې تاکید د اسم ته اشاره ده زړه ګناګار دی
سمعنا الا وان في الجسد لمزغه نظري فاسدو نزكي كتمان ده شهادتي كرده اذا صلح صلح الجسد كله واذا فسد الجسد كله الا ويل قلب ورقا بوي ها والله بما تعمل عليم مسلي باني پوشوه او ما در توي اسام چه سفر سفري ثابت دلتش حضري پو حدیث سر خلاص شو سو کوئی دا سفر ذکر ذکر کا عموما عدم وجدان دا کاتب او عموما عدم وجدان دا عوض دا مبیعاتو دا پس اسفارو کی زیادوی پا خلاف تا حضر نا ذکر گانا ذکر کرا اما تاولا خبر چکڑا غدیر مزیدارا وان للہ ما فی سماوات و ما فی الارض ذکر دا داوی سلورم مرتبہ کی دیزنا باب رابی دے تر آخر دا قرآن پورے پا دی قسم رابی کے سلور بابو کا نا او دیزنا سلورم باب شروع شو او دی تسوی ذکر دا داوی دا توحید پا مرتبی سلورم کے او پا دی کی اعادہ دا تمام سورت دا مزامین دا توحید دے رسالت دے جہاد دے دے سلور وار مسلی شو کنا توحید رسالت جہاد و انفاق للہ ما فی سماوات و ما فی الارض توحید آمن رسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنون دا کلن آمن باللہ دا سشو دا رسالت شو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها دا انفاق شو ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به دا جهاد شو بیا آخر کی واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا بیا جهاد دے انت مفرسنا القوم الكافرين اصل عرشوا پورا رکوع چه دا دا سورت سابقہ تمام مزار دعوی سلورما واقدار دا تمام عالم اور غیبدان یو اللہ دے اس دعوی تلار زمان شیخ پا قرآن خبوشو خواه یا ایو الناس وکیده یا ایو الناس عبدو ربکم الذی خلقکم یا ایو الناس عبدو ربکم الهکم اله واحد هو الرحمن الرحیم یا ایو الناس عبدو ربکم اللہ لا اله الا هو الحی القیوم یا ایو الناس عبدو ربکم لله ما في السماوات وما في الارض الا تنادي اے لله ما في السماوات واقدار دب عالم علوی اور عالم سفلی یو اللہ دے غیر دان دا کل جہان یو اللہ دے او بدو ربکم لا تابدو غیرہ خاص دے پا اختیار کی دی آغا چی بردیو کتا وین تبدو ما فی انفسکم او کیا اخکار رکوی تاسو آغا شی چی پسنو ستاسو کے دے او تفو یا پٹ ساتے جو حاسب کم بی اللہ اللہ با تپوس کی استاسو اور حساب بکی اللہ استاسو پا دیوان دی بخنبو کی چال چخوا غشوا او عذاب بور کی چال ارادو شوا واللہ ولا کل شن قدیر اللہ پر سے قادر علماء کرامو دی آیت کے لکھ ونی اشکال دی آیت کے راغے ان تبدو ما فی انفسکم کی اخکار کوئی اغراد چی پسرکی دی یا پٹائی یو حاسب کم چا کم شیز تا پزرکی راز پروت دے کم خیال و خیال چی رازی ستا پزرکی کیا اخکارا کئی او کی پٹائی خو بہر صورت اللہ بدر نتا پوس کئی ٹھیک شو این تبدو ما فی انفسکم او تخفو یو حاسب کم بہ اللہ سال بانے پوچھ گئے او دا کتابون لکلی دی او بیائی پا دی سوال کردی خوزیم چی دی قرآن تی دا غصی مطالب معرہ قرآن کیوکی آیت حل دی سوال دا دی اللہوی چکم راز ستا پزلکی دی کہ تو افکار کئی او کی پٹائی نو اللہ بطن نیساب اخنی سائل سوال دا کئی چکم خیال چی پزلد انسان کراشی نو دا خو غیر اختیاری دی نو پا غیر اختیاری بانی محاسبہ دا غو تکلیف بما لا یطاق دے نو جبری خوش آلی گی چی انسان مجبوری ماز دے پر اس سوال بانی پوش ہوئی نو علماء دیر جواب انہا کزر جواب کوما یو جواب انہا
بیا باز خلق اجرات منسوخ دے پس سرا لا یکلف اللہ نفس الا وسعها سرا زکر چی خیال راتل پس رکے دا پوست ستا کی ندی حساب محاسبہ دا کو حساب دا مالا سنے لا یطاق بالعبد دے لا یکلف اللہ سرا منسوخ دے دا خبر اخلاص اکڑا یہ منسوخ دے لار لو دشلا دما کی کنا سڑی شلو دا سے اوکا ودشلا منگا خو پزان پا دا سے آسانے نخلاص اسو چی زان زان نخولی و نباسو پا خواب دی مشرانوی شاب سے دیقان نخولی و باسا دی زانا نخولی بچی سو پر لی وقت کلی پا قرآن خو پیدل مشکل دی پس منگ خولی و باسا منگو یو چو منگا مخی یو قید یو قیده پا ما ننسخ کے بیانا کرے وا سنگا ووے ان نسخ یجیو فی الاحکام لا فی الاخبار دا سمیلو کنا مگر قیده خواه چه نسخ تعلق احکامات سری اخبارات سرنی او دا و ان تبدو او تخفو یحاسب کم دا اخبارات سر دی تعلق دی لہذا دا منسوخ ندی دی باند نسخ قیده نجاری کی ان نسخ یکونو فی الاحکام لا فی الاخبار من قیده خواه آغا دا مدارک نوا آغا دا الجمل نوا فتوحات لحی نوا دا خود اخبارات و قبیلی ندی احکامات ندی لہذا پر دے باندے نصف اجرا نشی کے دے خبر اخلاص شو نوچی نشتے نبیا سنگا زم آیت محکم دے اور ناشنا محکم دے ما توقع دا ملی سے بتا انصاف سر لگون یو سکند کاتا ہو گورا قرآن تو گورا کا نظر سے ما تو گوری کاتا ہو گورا اے اس ما تو گورا دلتا سدے ان تبدو اور دلتا دے و ان تخفو سیشے دے ان تبدو و ان تخفو اللہ باس دا اغا وسوسی یا اغا خیال نہ نکی چکم ستا پس رکے دے اللہ خو باس دا ابداع و دے اخفا نکی و الابداع والاخفا من فعل العبد پا دیس پوشوی اسی جب ارے خوش آلی گی پا کپرے و حل غواری قرآن باس دا سنکی ابداع او دا اخفا نا کہ تا اخکار کئی یا تا پٹاوی ابداع و اخفاء خستا پا اختیار کے دیکھا نا اللہ خدا نوی چکم خیال ستا پا ذکر آگئی نظر بتانا تا پا اس کو ما نا پا ابداع باندی چطوی اخکار کی عمل پیو کی یو او تخفو یا اتخام خان پا ذکر کی پٹ اس آتی چا دتا سبا کوما یو حاسب کم بھی ہلا کر خبر اخلاص شو حساب تعلق ابداع و اخفاء سر دے نہ کہ نفس وسوسی اور خیال رات لو سر ات حل دے دریم جواب ما فی انفسکم عام دے دا قیدہ یاد ما فی انفسکم سری ما عام دے خو منگا اسا پور داویلو چھ قرآن کلام اللہ دے او قرآن غٹی غٹی خبری کی نا ما فی انفسکم کی وسوسی رازی ما فی انفسکم کی خیالات رازی ما فی انفسکم کی عقیدوں راضی نہ ما فی انفسکم نہ مطلق خیالات مراد نہیں دی بلکہ ما فی انفسکم نہ اعتقاد مراد دی ایک شوا ان تبدو ما فی انفسکم کہ چلے تاسو اخکار کوئے حاغ عقیدہ چستا پس رکی دا او تخفو یا پٹھے اغا عقیدہ چستا پس رکی دا یو حاسبکم بہ اللہ نہ محاسبہ دا عقیدے سردہ کستا پزر کی دا شرک عقیدہ پرتا دا ہم بدن اللہ تپوس کی او کستا پا عقیدہ کی دا توحید عقیدہ کی توحید عقیدہ پرتا دا اللہ بدل جنت در کی آخری جو من کان فی قلبی مثقال ذرت من الایمان نما فی انفسکم نما سش اعتقاد شا او دغی تا مدارکم ما فی انفسکم المراد ما اعتقدہو چتا پی عقیدہ دا خبر اخلاص شوان نصاب پورا کو فینزم جواب مراد ما فی انفسکم نا مطلق امور مراد ندی وسوسی اور خیالات بلکہ مراد نا امور معظوم دی امور آغا شے چی تا پزر کی پاگی عظم قیز و داکار کو ما امور معظوم دی نکی نفسی امور آتیا پاگی حساب شتے اگر صورت نور اگر سورة نور آیت نمبر 19
ان الذين يحبون اخلت خخوي انت شي الفاشتو تخرش بدكاري فمؤمنانو كي ايل پار عذاب درناك دي انت شي الفاشا چه چا پس رکی عظم دے چه پا دی دنیا کی فاحشہ خورا کما نو اللہ بتانا تپوس کئی چه چا پس رکی عظم دے چه پا دی دنیا کی قرآن خور کم نو اللہ بل عوضنا اجن نور کئی یا قیدشوا یا مراتن امور معزو مشل اما خیالات خاطر حاجس حدیث نفس طریبان حسیت گرف نشتا دے دیکشوا اے اس دا تری قدر تیادشو نماتس گورا ما تا گورا خیالات چه ده انسان پزرک رازی اپنی زه قسمه دی یو ده حاجس یو ده حدیث و نفس یو خاطر یو وسوسا تیک شو ده یو هم یو عظم حاجس خاطر حدیث نفس هم عظم سوچ لد پینزه ازما دی گوتو تا گورا مراتب القصد خمسن برگورا مراتب القصد خمسن حاجس ذکرو فخاطر حدیث النفس فاستمع یلیه هم فعزم کل عرفیت سوى الاخیر ففی الاخذ قد وقع زفوشلی هم باندی گرف نشته ده خاطر باندی نشته ده حاجس باندی نشته ده خیال باندی نشته ده هم عظم چشی نبیا پی مراتب القصد خمسن حاجسن ذکرو حاجسن فخاطرن فحدیثن نفس فاستمعا سوچ لو دری یلیه همن فعظمن کل حارفیات سوى الاخیر عظمن ففی الاخذ قد وقع اس مثلا شما اول سلور کی گرف نشته ده آخر پا یو کی گرف شته ده بس دا یاد کدالا والله علا کلشن قدیر آمن رسول موانزل علیه مسرد رسالت شروش والحمدللہ آمن رسول ایمان راوڑه ده پیغمبر بیمانزل علیه مربی پارا رسید چلا را لگل یقبل پیغمبر تا والمؤمنون ایمان راوڑه ده مؤمنانو زنکو کے طالبانا ایمان رسول راوڑے دے پس باندے پا امرینو باندے یو امر رسالت یو امر ابلاغ ایمان راوڑ دے رسول پا قرآن چو دیتا ورکرشوے دے چو تحمل دے رسالت دے اور ابلاغ دے رسالت دے دا دشلا حدیث کی تعویلی حدیث کی رازی معزن بابانگوی اشہد ان محمد رسول اللہ نبی اسلام بسوی وانا وانا او کلا بی اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله او کلا بی اشهد ان محمد رسول معظم بی و انا و انا زندق گویکم زندق گویکم او چه سنگا تم مکلفی پا ایمان راورو پا رسالت تا پیغمبر علیہ السلام پا پیغمبر علیہ السلام پا خبر رسالت مکلفو چه تصدیقی کرے و آمن رسولو اے بی امرین ال ایمان بی تحمل رسالتی ال ایمان بی ابلاغ رسالت والمؤمنون دعا اے بی تصدیق والعمل چه تبوئی چه دے بر حق پیغمبر دے او بیا پی عمل ان کئے سورة نور راوانا شابا آیت نمبر 155 قل اتیو اللہ و اتیو رسولا فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ مَا حُمِّلَ تحمل رسالت مَا حُمِّلَ ابلاغ در رسالت مَا حُمِّلْتُمْ تصدیق در رسالت مَا حُمِّلْتُمْ عمل بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وَإِن تُطِيعُوا تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ یو کتاب کې مې نقطه کته نو ډیر ناشنا و الکه ایمان څه ته وایي تصدیق بما جاء ته وایي او ایمانیات یؤمنون بالغیب باید سیدنه دا مومن غائب دی کنه ایمان بالغیب ایمان بالغیب آمن رسول پیغمبر ایمان را وړي معلوم شو چې بعضی امور دا پیغمبر من غائب دی نفی دلم غیب ثابت شو آمن رسول پیغمبر مکلف بالایمان دی
او پیمانیاتو کې غبا سونه مشاهدي بعض غایب وي معلومه شي چې بعض امور د پیغمبر نوم غائب دي کل امن هر یو د دوی نه ایمان راوړل په الله باندې و ملائکتی په فرشتو د الله او په کتابونو د الله او رسولانو د الله لا نفرقو یقول مقدر دی و ای دوی ټول لا نفرقو فرق ایمانی نراول منگا بین آدم می رسولی فمینز دا طول رسولانو کی دا احد فمینز دا طول رسولانو کی احد پا معنی دا جمع سرده اما مست کیولو چه احد پا کلام سلبی کی جمع تا منصوب شی نمراتا نا جمع او تا بیگا پا قرآن صورت حاقا کیولو وصل اختم کی لا خزنا منو بالوطین سم لقطانا منو بال لا خزنا بالیمین سم لقطانا عنو ثم لقطعنا من الوتين فما منكم من احد عنه حاجزين فما منكم من احد اي من جميع الخلق احد بما جمع سام وقالوا دي سمينا ويدي لا نفرق ما ياد فرق ايماني اما فرق رتبي او القران والحديث ثابت تلك الرسل فضلنا اگر فرق رتبي نمي كوني زنديق شوي رتبه کي فرق دي اما فرق ایمانی طول حبر حق سلمان وقالو سمینا واتانا اوی دا مؤمنان چه اللہ منستا خبری واری دی واتانا منتاب داریکو غفرانک ربنا ویلیک المسیر اے اللہ تا تدیرا گرزی دل آمن رسولنا تر آخر پوری داغا حسوسی آیتون دی چه صرف پیغمبر علیہ السلام تو ملاشو غفرانک پریخے دی پس اعتبار سرا فیل ناسبی مقادر دی ولی ولی علاکه ضرورت دار چا متعدد دی چا به غفرانک حضرت پی انور شاہ کشمیری فرمایا کرتے دی غفرانک اغفر غفرانک اللہ من کو بخی پخپل بخنی سرا چکم ستا شان سر لائق بخن را آیا آیا دیر اغتا شو اللہ اغفر غفرانک من کو بخا پا داسی بخنی چو مناسب ستا دا شانوی اللہ اللہ چ فیاض چې کلا فیض جاری کین نو کامل جاری کین چې زمنګ په نام اعمال کې د ګناهونو ختم شي یا ماندا نطلبو غفرانک الله طلب کو تا نه بخنستا لا یکلف الله نفسا قانون کړهو نه دی الله په یو نفس الا وسع مگر دایره طاقت مطابق وسع دغه د وس طاقت مطابق او دا تکلیف کڑاو دا په دو قسمه دی هم تکلیف تکوینی هم تکلیف تشریعی شرعی احکامات یا تکوینی امور هر چا باندې الله تکوینی امور دا سراولی چې باغی پانی آئے کی وسوی الله هر سره مکلف کر دے پا احکام شریعه باندی دا سی احکام شریعه چې وسی پکشتے هم تکلیف تکوینی هم تکلیف تشریعی لها و علیها تاسو قیده وی پا آغا میزان سرم که چه دعا سلا سوی علاوی نو ضرر ده او چه لامی نو خیر ده دعا لهو خیر دعا لیه خیره نو لها دل توسو گرا لها لپاس ده نفع ده انسان ما کسبت اغا مال چه ده کئی و علیها او پا ضرر لپاس ده ضرر ده ده انسان چه عذاب ده ما اغا مال ده اکتسبت چې دې د قسط نه کوي اکتسبت چې دې خامخه اے دې په مهنت او په کسب کوي مخکې اعمال صالحو کې کسبت موږ آسان دي او اغه ګنا اکتسبت ډیر ګران دي موږ آسان نه مخوی دراشم الله اکبر خلې ډیر خسره زکات آسان دي حج آسان دي روزي آسان دي سار ورو جو سات مخام به ماته نو ما کسبت اکتسبت کسرت الحروف تدل على کسط المعانی کسرت البمبانی تدل على کسط المعانی زنا دیر گران دی قتل دیر گران دی رشوت دیر گران دی جنگ دیر گران دی پوشکنا هر سو قتل ساسان کار دی زنا ساسان کار دی داکی احسان دی اکتسبت پای کی محنت دیاد دی اللہ احسان کار نکے او گران پس روانی ربنا یا اللہ لا تو آخذنا گرف مکوز منگا ان نسینا کیرشی دمگنا او اختانا یا دمگنا خطیوشی او دیر اکی سوال دی
حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے نبی اسلام فرمائے رفعان الامتی الخطاو زماد امتنا خطاو دا نسیان گرفت رفع دے دا معنی یاد کا گورے دانا چھ خطا نسیان تو چت تھی نا گرفت پا خطای او پا گرفت پا نسیان رفع دے اچار کا پیغمبر اسلام وی زماد پا امت بانی گرفت نسیان نشت دے او گرفت خطای نشت دے نبی حدیث سمان سی ربنا نسینا افتانا خدای کیران ایر شی خطای شمو مک مګ نه تاسو مکه مګه منیسا پیغمبر چې نیول پښته نه بیا سنمان غواړي ازما شیخ په دې جواب کو چې نسیان دلته په مان د ترک دی هغه سهول په معنی سر نه چې کوم ستاپ اختیار کې نه دلته ترک دی افتا انا ذکر د خطا دی امراتن اسیار دی او دې کې اس اشکال نشته تاسو په صورت حق کې ویل دي وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفقات بالخاطئه مخاطسو اسيان ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا اي تركنا الله كستا حكمران پاتشوي نمون په منيسا او اختانا کې موږ نافرماني وکړو موږ عجزان یو کنه زمون غریب مکه امام سي رحمت الله عليه قصيده دي ویل نه ها تاسو ویل یار وای کنه امام صاحب قصیده دا اور آگی کی التجا امام صاحب دے ناشنا صرفت العمر فی لہو و لعب سبیلی صرت خالم من رضاکا الہی ما عصیتک من عناد ولیکن شقوتی بلغ المناہا ندمت ندامتا ارجو الیکا ستغفر ذلتی یا من برایا ان نسینا وختانا ربنا ایزمگا اللہ ولا تحمل علینا مبارک و پنگبانی اسرن بوجونا سنگا کما عملت اللہ جی من قبلنا لکا چو تاب بار کرو پاگا چا چو منگنا مخ کے تیر شو اسرن یا خو مانا آہد دے ولا تحمل علینا اسرن اے اللہ لا تحمل علینا اسرن مبارک و پنگبانی بوجونا لکا چو تاب پخانو بانی بار کرو فبار پخانو بان سو موز با بغیر دا جماعت با که دا نا او آزای خاطیه و قطعا کتکولو تیشو گنا او پا مال زکاة که سلولو میسا پا سلول ساو که سلو پایه اللہ اللہ دیره مشکل آوا نا پا منگ بانی رب کریم آسان اکرام یا مانا اسران پا مان دا آحد دے اسران پا مان دا آحد دے نمانا لا تحمل علینا اسران اے اللہ مبو ابار کو مانی اسرن داسی حد چمنگا دیگی پا قیام آجزیو ٹھیک شو سو کوئی اسرن الزنب اللذی لا توبت عنہو ماوردی لکھی اے اللہ مبارک مانی داسی بوج کہنا چمنگا دیگی طاقت نی کما عملتو اللذی من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا ما لا طاقت لنا اغا عهد چه منگ داغی پورا کولی نشو یا ما لا طاقت لنا بی اغا زنب چه اغا زمان دا وسن باری چه توبی توفیق ملاو نشی که گناه را نگوشی نو توبی توفیق اللہ را کن واف انا اللہ منگ معاف کا واغفر لنا او منگ بخا ورحمنا پا منگ رحمو کا انت مولانا تزمان کار سازی فرسنا القوم الكافرین وکفارو بانے نو للہ ما فی سماوات توحید آمن رسول موازل علم ربی رسالت لا یکلف اللہ نفس اللہ وسہا انفاق انت مولانا فانصرنا القوم الكافرین سوشو جہاد شو نو دغا امتیاز دا سورت بقری ونو نورم دا امتیازات بیانم با وعفا انا وقف لنا دیسا مانا دا علماوی عفا بلکل چی او شی محو کرشی او غفرا پا مانا دا پردی سر دے ورحمنا رحم شو اے طلب دا اللہ دا فیض شو دا اللہ دا رحمت شو سو کوئی چی غواف انا کبائر سر لگی وغفر لنا صغائر سر لگی ورحمنا زیادت تا ثواب دا نیک اعمال سر لگی واف انا من الكبائر وغفر لنا صغائر ورحمنا بسقل المیزان انت مولانا تزم مولای بعد خلقوی چه مولا بستان سنوائی نوی خبر راواتی
مولا استاد تنوي ذکر مولانا اطلاق الله باندې شوی دی نو بنده ته باندې مولانا بنوي فضیلت الشیخ لیکو سا فضیلت الشیخ دا لیکا مولانا سے دا بنوي استاد تا انت مولانا الله دی وای او بخا مولا په ګنو مانو سر راضی ها مولا په ګنو مانو سر راضی وان الکافرین لا مولا لهم دا کافرانو د خودشته نه سو علاقه سورت محمد راوالا تو گروه تو وی مولا خو بس سورت محمد گروه یو لسم ذالکا بین اللہ مولا اللذین آمنو اللہ دا مؤمنان مولا دے او دا کافرین مولا نشتہ دے کافرین اللہ نشتہ دے مانا مولا پو مائن مددگار دے حل تکے عدل تو مولا پو مائن کارساز دے انت مولانا تا کارساز و مددگار زمانگی نو مدد را لراکا او دا کافر مددگار نشتی بس لن المولا ولا مولا لکم عمر نوی کلی چی کافرانو لن الغزا ولا غزا لکم او کلی مولا پر معنی دا محبوب رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشکات جلد ثانی صفحہ 293 صفحہ دا نورم دیر شید خواه دری نوی صفا دا حدیث دو گره دا بخاری و دا مسلم ده دا اگده مسئله که باب الخزانت کرا دی وقال آلی آلیین انت منی و انا منکا وقال لی جعفر اشبات خلقی و خلقی و خلقی وقال لی زید انت اخونا و مولانا نبی علیہ السلام زید توی انت اخونا تو خو زما روری مولانا او زما محبوبی انتا اخونا و مولانا تا زما اخی او زما مولای نبی علیہ السلام فرمائی دارنگی پا مشکات جلد اول 265 صفی کم دا مولا اطلاق پا عبد باندر آگر دیں پا بندہ باندر آگر دیں پوشوی او دارنگی زیب پدر احادیث دی خبر نڈک تی نبی علیہ السلام زیب تی انتا اخونا و مولانا تا زما مولای تا خیال دیں او فقه حنفیم دی دینا ڈکا دا یو عالمگیری دا پیزم جل دے او دے صفحہ 378 کی لکی وَيَمْبَغِي لِلرَّجُلِ أَنْ يُرَايَ حُقُوقَ اُسْتَاذِهِ وَآدَابِهِ ہر سلح پکا چا اخپل دا استاد آداب ساتھی او بیا لکی وَيُقَدِّمُ حَقَّ مُعَلِّمِهِ عَلَى حَقِّ عَبَوَيْهِ وَسَعَى الْمُسْلِمِينَ استاد حق بمور اپلار مخیر اپنور مسلمانانو وَلَوْ قَالَ عَلِي اُسْتَاذِي مَوْلَانَا لَا بَاسَ بِهِ عالمگیری لکھی ابیاوی وقد قال علی لابن الحسن قم بین ید مولا کا انا استاذہ قم بین ید مولا کا استاذ راغ پاس اور تھا مولا اطلاق کو استاذ بن کی دیش او دا پمان دے محبوب دے یارا پمان دا محبوب دے او پمان دا دوست دے اللہ تو منصوب شی مددگار دے استاذ تو منصوب شی بمانے السید و مشر زمنگا او چو استاد کشر توی مولا ہے اے محبوب زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم زید توی انت مولانا دانا جتا زمان سردار ہے نا محبوب زمان بچوئے زمان محبوب زمان مولایا محبوب زمان مولایا سیدی زمان مولایا ناصری زمان سورت امتیازات تو سورت در تبیانو ما دا سورت چونکہ جامع دا مسائل ہو دیں اما تاول کی ویلو چه سلور زر مسلی دی پکے زر احکامات تی و زر نواہی دی زر واقعات تی و زر قصص تی 4000 مسائل احکام القرآن لکھنی دی نو دا سورتی بکارا چی دا تمام قرآن چی دی سدی حوز دی حوز دی اگر عزیز کی رازی چی المید تو حوز البدن ہے نظیم چی القرآن و حوز البقر تو حوز القرآن ہے سبحان اللہ دا تمام مسائل دا قرآن پکی موجود دی کچھ کم مسائل دی تقریبا زلط یسو بیانو ما او دا بطور امتیاز دا بقری دی اول مسئلہ پس سورت بقرہ اول کے مدھا دا مؤمنانو دا لکتاب وا او صفات مؤمنین کاملینو او زم دا کفار دا مکیو تیشوا او مزمت دا منافقینو دا مدینے
او رد منکرینو در نبوت دا اول کرالا او قصه دا پیدایش دا آدم علیہ السلام وعلم آدم الاسماء او قصه دا تعلیم دا آدم علیہ السلام او قصه دا تلقین دا آدم فتلقى آدم من ربی کلمات او ملامتیا دا علماء یهود پا موعظو پا زینو متعددو کے یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل تشوا او اغت پینزو خطابات اغسر دا شپگی منا چه تتیمه دا پینزو وا او پای کسو مزمت دا آل کتابو دا علماء قصه دا موسیٰ علیہ السلام وا استسقا دا موسیٰ اخپل قوم تا وعدی دا اللہ موسیٰ علیہ السلام او دیگه مرگرو تا احسانات اللہ پا بن اسرائیلو بانده واقع دا بقری دا زبح دا بقری تفصیلی وا او قصه دا قتل دا یوسری قصه دا سلیمان علیہ السلام قصه دا حاروت او دا ماروت چه پورا قرآن کی حاروت مارو ذکر نشته او دارنگی واقع دا سحر عورت پا نصاراو بانده امتحان دا ابراہیم علیہ السلام او جوڑخ دا کعبی وصیت دا ابراہیم او دا یعقوب علیہ السلام اخبل اولاد تا پا توحید او امر پا تحویل دا قبلے او بیان دا صبر پا مصیبت مانده او پا غیبان انعامات عشرا او دارنگی وجوب دا سائی دا صفا و دا مروا اور بیان دا دلائل دا توحید تفصیلا او حکم پا طلب دا حلال سرا او اجازت دا مردار پا وقت دا ضرورت سرا او اغا ضرورت جوہیوی او کی کرہیوی او حکم دا قصاص امر پا سیام دا رمضان اجتناب دا محرماتونا امر پا قتال دا کفارو او امر پا حج او دا عمرے او تعدید النعم علی بنی اسرائیل سل بنی اسرائیل کماتے نا ہم دارنگی حکم دا قتال پا اشور حرم کے او سوال و جواب پا مسئلہ دا شراب و دا جوارے او دا مال یتیم او دا حیض و دا طلاق او نکاح دا مشرکات و سرا دا سوالاتو کے ذکر کرارے او ذکر دا عدت دا متلقاتو امر پا محافظت تا مزون و سرا او ذکر دا صدقات نفلیو اور واجبیو او بیان دا باشی دا طالوت او قتل دا جالوت او ذکر دا مناظرے دا ابراہیم علیہ السلام نمرود سرا او ذکر دا نمرود او دا غیر تکبر او غلو احیاء دا موتا پا دعا دا ابراہیم علیہ السلام سرا او حکم دا اخلاص پا نفقات و سرا تحریم دا ربا تفصیلات و سرا او بیان دا احکامات و دا پیزی وشتو پا زیل دا آیت دا مدائن کے دلتا دے خطا شوی دے دی لکلو بیان و ذہنیات او تفصیل دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا ایمان سرا آمن الرسول سرا دا اغا اہم مقاصدو دا سورت بقری چکم کتابنو لکلی دی دیکھ شو اما دا قوی بسائر و زوی تمیز دا یو کتاب دیکھ لطائف دا قرآن ذکر کی دا خصوص امتیازاتو فانصرنا للقوم الكافرین